چې کوم دین او جاوید فریدی ته سوې نظم چې میشلم بو ځای سره تا ملاو شو او ګراوند کې ناست او ګراوند کې ناست دا اوس ګوره د ما شومانه غونتی یو ریکوست ما شومو کچیره د ماملو غواړي السلام علیکم ګرانو ملګرو صادق خان توري ما او سره چې مخکې چې کوم دی په سوشل میډیا باندې چې کوم دی نو دا شهزاده لکتې دی والد سیر دی د دې ویډیو وایرل شو وا دا هغې نه بعد چې کوم دی نو په سوشل میډیا باندې چې کوم دی د سره د انګریزانو ټویټ چې کوم دی سٹارټ شو بار ملکونو نه خلکو به چې کوم دی د دې ویډیو سره ټویټ کول د سوشل میډیا زینت جوړ شو وخت سره سره چې کوم دی نو لکه زمونږ یو پښتون ماشوم دی روچت شو او کم الګ دی روچت کړی دی کم الګ دله ویډیو کړی دا غونډې خبرې به کوو والد صاحب سره به هم خبرې کوو او ریسنټلی چې څه واقعه راغلې ده په هغې به مو سره یې خبرې ترې کوو شهزاد طرف ته وردو شهزاد خان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې ښه یم دا راته ووایا چې دا محمود الګ د دسونه وخت شو د ویډیو تعالی په ناغرزه کې جوړ کړی و ته په یکړی یو کده غشانه کړی په حواله نه ویډیو په ناغرزه کې جوړ کړی بیا هم دې هم په ناغرزه کې جوړ کړی او ډیر وخت کې چې جوړ کړی محمود الګ صحیح شو دلته دا رانجو دندا سا سونه وخت نه دلته کې یاره ما خو چې یا سلور کار کوي چې راغلی ها دا راته چې ویډیو دی وایرل شو نو څه تاثیرات سو مرګرو یاران دوستانو بیا مدلغه به اتل تصویر را سو ساده ها مشهور شو پتا ته ولګي ها محمود چې د نکل ویډیو وکړه نو خلک راتل ویډیو د پاره ویډیو جوړول ها اوس پورې راځي اوس پورې ما خبر مین دا کو چې کلا تاسو را اوس ریسنتلی د پېښور زلمی چې کوم کسان راغلی وو هغه تاسو سره څنګه رابطه شوی اغه واز مخام دل دراله او پلاس می لګه خبر وو کې بیا سره له بزې بوتلم چې ما ما زم را سره وا بلاړو ګرون ته بسل د شټم را کو با بیا تم نرالو په ویډیو ګان نه سجول بیا رالو ویډیو م جوړ کړ نو دا پیسې چې کوم دي تاسو تاسو نه پیسې غي در کړې وي مخ کې در کړې وي کله ما 1000 روپیا را کړل او د سینې دی را کړل چې تم سلال شته شو ان دای مله روټه لرا کړلې د مخ کې نه او څنګه چې دا ځینې راډو دلته چاور مونږ روټه نه روانه روټه نه پاتې شو ترنګو کوچ پلار پلان مو ته ولې زبتا روټه خما ول نه نه د 1000 روپۍ د ماشوم ل خپل لمینې ل ورکم مالې روټه د بار را کړلې ته جاوې د پری دی پیج نه ها دا شوک دی دا کرکټ وای کرکټ وای ته ته پته جاوې د پری دی په آل پاکستان کې د دو د دې اے سی ایر کنډیشن غټ غټ پکټری دی د پېښور زلمی ټیم چې کوم دی د پویوم صرف چې جاوید افریدی دی شوکو جاوید افریدی چې کوم دی پېښور زلمی ټیم اونر دی اونر مطلب مشر دی دی په د دنیا نه چې کوم دی نو خخه کلاړیان د کرکټ راولي او په کروڑو روپے کې هغه کرکټران اخلي مطلب ورسېد د ریسنتلی غانا چې کوم دی په کوم پچا کوم کسانو ویل دا هغه تقریبا په لکه روپے باندې اغه ته ورکړی شوې دي خو تا ته دا اندازې نشته لکه ته تاله د غالک راغلی او تا ته وی چیرې د جاوید افریدی کیسې ما او اده د ته ویلو یا بیگا ما خام بیگا شپې رااله و د پلاس مې کینس کا او اوس کله بلال به مطلب پته یو چې د شاید افریدی کسان دی وساره له به ماتي به ماته پته ولګی جاوید افریدی جاوید افریدی کسان اغه تا ته پته جاوید افریدی د پیج نستاړم به تصویر شیر شو دا خو ته پته بیا دا غینې پس هغه ویډیو چې کوم کس پتا کړې و هغه ویډیو م هغه پیج نه شیر شو هغه ویډیو پیج نه شیر شو پاغي کې لیکلو ایم ویزیټر چې دا زمو د ټیم ایم ویزیټر شو ایم ویزیټر مطلب دا چې لکه مثال ته دا غي د ټیم یو خاص رکن شوې ستا خوښ کې د چې د پېښور دلمي کلیړانو سره ملو شو
یو سره ملانه ملو شو یو سره ملانه ها ستارلو غختل چې زده د دې ټیم سره لړشم میچ کې گراوند کې میچ وګورم لږ غختل ها خو جاوید پریدی سره د ملاقات نه دی شوی نشه د جاوید پریدی د پیج نه د دې چې کوم دی تصویر شیر کیږي د دې ویډیو شیر کیږي جاوید پریدی خپل یو ډیر خوک سره دی مونږه قدر کو جاوید پریدی شپ دا پختون دا پختانو تاسو پته دا ډیر زپلی شوی دی پکارو چې دې ماشوم سره ولاړوې په خپل د ورسره خیر دی یو تصویر خو وستې وي او تصویر کنمو نګور په پېښور دلمی ټیم کې څومره کې لاړیان دي خو یې نشو چې مو سره ملاول شم کې لاړیان دونه خبر نه ده خو لکه ګور تا یو کې سم د خپل پیج نه راوست پکارو چې دې تا سپورټ کړی وي بوتل دی وي ګراوند کې کې نو له میچونه خو ګور کنه خو خې پېښور دلمی ټیم مینه دې ورسره شته خو لکه ته چیر د ملاقات دما و نشو پدیم خپه پدیم نیم ها ملاقات وشو خپه پې کنه چې مثال شوی وو په کار وچ شو پیسې تا ته څومره ملو شوي لزره صرف 10,000 بس ها نو خبر اوس دې ځای کې د سوچ خبره ده چې مثال یو کس راغی او بس تاله پیسې درکې ولاړ بس خبره دا ده چې جاوید پریدی ته زه یو عاجزانه ریکویسټ کوم دا ماشوم دی اوس هم ښه وایرل دی دلته کې دا دونه خلک چې ویني د کیمرې شاته دا ټول راغلی دی همدله راغلی دی د سره د تصویر ایستوله راغلی دی اوس که ته وایې چېرې دی یا څوکوی چې جاوید پریدی یا پېښور دلمي دی راوچت کړه دې خو مخکې نه هغه ویډیو سره راوچت شو محمود خان زه د هغه هم چې کوم دی د هغه شکریا ادا کړې چې ویډیو درله کړې ده ګورا دې کریډټ هغه لک لور کوي چې د هغه په وجه د سره ډویټونه شوې دي د سره چې کوم دی منډ تلل شوې دي د سره چې کوم دی خلکو سپورټ کړی دي خو لکه جاوید پریدی صاحب لپاره کار دي اوس هم ټیم ته تل راغلي نه دي لږ غواړي چې وسره لږ شم ګراوند کې کې نه مو می چې ګورم لږ غواړي کنه نو د دا خواهش ته چې خیر دی پیسې یا ملو شو یا نه لکه خامخا ماشوم دی لکه چې جذبه ده دغه ده جاوید پریدی څه آنلاین دا میسج ورکوم چې د سره د کار وکړي چې پلار را سره ولاړ د سره دوه خبرې کوم څنګه جی تاسو خپل نامه پوره تعارف وکړي اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم زما خان بہادر نوم دی او د دې اوسیدونکو مونږه ساتل نوم یې کله دی زمونږه او د دلته کې مونږ کار روزګار کوو زه د ټولو نه اولنې شکریا د محمود خان ادا کوم دا غي نو ورسو زه د خپل د پاکستان د صاحب زمنګ د خبر پختورخوا کم میډیا دا دا غي ډیره کټه شکریا دا کوم بیا سا ډیره شکریا دا کوم چې تا په خپل قیمتي وخت کې دومره خپل ټیم خراب کو دلته رالی او زمنګ د غریبانو زیات رالی یو تفصیل دی یو معلومات د پاره رالی زه ساس ډیره شکریا دا کوم د ټولو عوامو نه دا پوره کی سره ته وکړه چې دا لک څنګه راغې ته وی په دې موخه کې خپل موجود وي دا لکه دی لکه خور بدیزه پاپړ بدیزه ناسو هغه چابړي نه پاسې در بدیزه پاپړ خو دا محمود خان چې کوم دی دا د سره د بده چوته نظر وکتل بس د ته یو دم چې کوم دی نو چې د ته وکتل بده وته دا پاپړ ونیو دی کی یو خو بی دادا چې دا مل مدوس دی ډیر مل مدوس دی کنه او ډیر د سپ مسکرات باندې ته خو جره زخرم نو ته مخری کنه نو بدی کی هغه دل نو خبر واګه تی ویډیو کړي و اته ویډیو کړي و کنه نو چې ویډیو وکړه هغه خو بیا لاړو چې بیا لاړو بیا دوه ورځې پاس بیا راګه چې بیا راګه دا هغه ځکه دنده سټه کوله نو الته ول بیا ویډیو وکړه چلته ول ویډیو وکړه نو بس بیا چې د ویډیو شای شو او شیر شو بیرته مونږ هم دغه شو بس زب بازار کې یو کس بل به ماته ویل استاد دی خو دومره مخکې لاړو دومره ویډیو شیر شوی دا زه په خپل دسی په موبایل کاتو باندې نه پوهیږم نو هغه بس بیا محمود خان ناګه محمود خان ویل چې ورور دا سکار دی دا خو دې ان شاء الله د میډیا ډیر مخکې لاړه او ډیر زیاته لاړه بیا مازیګر ټیمو زدل تناسو ما کاته یو کس ز مانځل تر مانځل چرالم دلته یو کس ناسو نو ما سره خیر په خیر وکړو بیا هغه ما ته وی چیرې زه د سید لاور نه کته کراچۍ نه راغلی ما د پېښور زلمی قاسم او د دې الک ویډیو مونږ وکړه ته مونږ د سیرالو مونږ چې دیو سره ملو شو او د دې یو سو خدمتي سپورټي او یو زه تر سوالي شاګه وکړه کنه بیا ډېر شکریا ما دا کړ بیا هغه ما ته ویل چې مونږ ما ته ته ګوره خبره ده کوم چې محمود خان سره به مونږ را بیت کو پس لاغاله چې کم دی نو بیا اجازه به مونږ هغه نه الو کنه بیا محمود خان سره زموږ رابطه او شاګه چاو ټیک ته بالکل دا سړې دې دا راغله دې بیا دیوس پسار لغاله
او دی لاړه ګروند ته ګروند کې تصویران مسورین وي بیا بیرته چې کله واپس رااله نو دی روټې نه خوړلې د روټې وخت هم د ګرمۍ تقریبا په تیرې دوه بهرال باندې ما او تویل چیرې ته خو زمونږ ډېر لري ځین راغله ملمې نو دا روټې کته موږ سره وخړې ډېر بخې نو هغه وی چې نه زمو خو مصرفیا ډېر زیات دي او روټې خو ما به خپل وراره باندې د مینی نه خوړه او زمونږ په دې مینه باندې چیرې دا زمونږ د خیبر پښتونخوا او ډېر یو ماشوم او ډېر مشهور شو مخکې لاړو نو زمونږ د ټولو سره مینه شوه الله دې سره ډېر ښه وکړي نو هغه بیا ساګه شو زه شوم خو هغه وی چې نه داسې نه شي کېدی چې زه څه غواړم هغه کېږي نو بیا ویله چې زه لس زره روپۍ د خپلې مینې نه د ړه د کومې نه دله روټۍ ورکوم او بیا چې کومې ویډیو میډیو وکړې او لاړو وې چېرې بیا انشاءالله مونږ مخکې کوشش کوو بیا به نور هم نور به مونږ کوشش کوو یاره تقریبا څلور پنځه ورځې هو شوې هغې نه پس د هغې زمونږ داسې رابطه بیا رابطه نه ده کړې بیا پکې سوشل میډیا والا کسان راله بیا پکې ماشاءالله نن تاسې رالی خو بیا نن زمونږ زما په خیال چې د دیر میډیا والا کسان چې کوم دي نو هغوی مونږ سره رابطه کړې ده هغوی به راځي نو انشاءالله دا ستاسې په آواز ستاسې په مهربانۍ دا به ډېر لرې لرې دا کېږي دا خبره بالکل ټیک ده صادق صاحب داسې کار دی په روزګار کې او لا اله الا الله محمد رسول الله یو خبره داسې چې هغه یا میډیا والا وکړي ماشوم ته یا پلار ته وکړي چې ته داسې ووایا نو بیا هم زه د خدای نه لرې خدای زمانه لرې دومره غټه خبره مې درته وکړه دلته چې کوم ځای کې هغه ځای کې دا کوو نو دا محمود خان دې تپوس وکړو چېرې ته خو ماشوم سکول وی ده ویل سکول نه ځم سکول نه بعد بیا راځم دلته کې مطلب دا دی چې قرضدار یو او د هغه چې کوم قرض تعداد خو له دې نه هم 27 لاکھ روپۍ د خیال جان نومې کس دی خیال جان ژوندی دی په دې ځای کې موجود دی صرف دا هغه 27 لاکھ روپۍ د هغې په ما دي نور چا د ولا کدی یار دا خاصي او دا غاری و را به دا غریبې خبره وکړه لکه چیرې مونږه قرضدار یو کنه اوس مطلب دا په کار دا چې دا ټیوشن کې وي دا په پرایویټ سکول کې وي خو دا زمونږ هغه سي وستاقت نشته نو چې لګه کار روزګار وسره ونکو نو هغه سي مخ کتلې نشو نو دا خبره وکړه دا بالکل 100% ټیک ده ما سره کسان موجود دي او ان شاء الله چې تاسو رښتیا کول ته غواړي څه قسم ته به تسلي کولی غواړئ نو هغه هم نو فی الحال خو سلای نشته په دغه انټرویو نه نو ارشد کلونجی وی چې زه به پیسې ورکوم نو هغه نو ارشد کلونجی خو دا خبره کړې وه اعلان یې کړی دی خو اوس یاره اوس ګوره مقصدی خبره دا ده چې سړی جیب لشه راشي نو هغه وچې او دا ټیک دی بیا به کې داسې خبره شوې وه چېرې دلته په لاهور کې کور ورکړی شوی دی بیا د هغې جواب ما دا وکړو چېره چې ما ته کور میلاو شي نو زه به راټول نه اول خپل میډیا والا یو پروګرام کوم با کور کې او هغو ته به خیم چېرې دا پلانی یا جاوید افریدی یا بل یو سرمایدار مالا زما دې بچی له چې کوم دی په انعام کې دا یو کور ورکړی دی هغې به مونږ خوشحالي څرګند کړو اوس فلحال خو لاسه نشته فلحال خو هېڅ هم نشته خبره دا ده چې کلونجی صاحب تا خو د ایک ایار او د دې مشهورتیا دغه مغه کړی دی په خو زه ته وایم چې د ماشوم ته ګوره تر اوسه پورې ستا هغه یو لاکھ روپۍ هم نه دي رارسېدلی او علی خان یا بل چا موله کړی نو څه ورته نه دي رارسېدلی دا په خپله ولاړ دی څنګه خلک چې راغونډ شي در باندې تصویران باسې تنګېږي خو نه ډېر مې پذابوي ها ولې څه وایي بس یو راشي تاثیر باسې چې هغه نه دلی بیا بل راشي بل بیا خلک راغونډ شي نو ته پکار دی چې خوشحاله شي بیا دا خو نور خو خوشحاله یم خو لږ تنګېږم نور خو خوشحاله یم جمعه خلک تاثیر لري نو دا خو تنګېدل ګوره خامخا دا یو سټار چې یو دې ځای ته مقام ته رسي خو ته خو په یو تصویر په یو ویډیو رسېدلې نو د خلکو سره مینه کوه ویډیو هم کوه وی شو دی د شابلو خپکه نه صحیح ده او باقی چې کوم دی نو جاوید افریدی ته سوې ما سوې ده خپل طرف وته وای چې ما سپورټ کو کنه نه زم چې میشلم بو ځای سره تا ملاو شو او ګراوند کې ناشته او ګراوند کې ناشته دا اوس ګوره جو ما شومانه غونتې یو ریکوست ما شوم ګشیر د ما ملغ واړی او تعلیم د پاره سو دغه مغه نو تعلیم د پاره خو د سکار د جې تعلیم د پاره خو زما په خیال یو
دو کسان دی او خلا خبر کم پرم شوی زما محمود خانم خپل منډه تر محمود خان غریب ډیره منډه وای لګنه ډیره منډه وای دومره منډه وای محمود خان چې زدل هر لحاظ باندې وای هغه وای چې دا جاوید افریدی سیب تام زم دا आवाज ورسی مطلب دار د تعلیم بندوبست هم موږ وکړو کنه نو غریب لګیا دی منډه وای ډیره منډه وای خو بل ځ مستقل خبر سن نه شي زه چې کم دینو اخیره کې بدین یو اجازه تم والم رګه دیم ټیم خام خاروزګار دی خبر دا چې دا خبره او زمون دا پښتانه چې کوم دي اکثر کته وګوري پټان فلم جوړ شو پاغه کې چې کوم دي هم داخله چې کوم کس دی بار کې وای چې مونږ بداو کو مونږ بداو کو اغه راځي وي پټان فلم جوړ شو دا سه واغه سه او غیرتی شوک کنه لکه دور دي د پاره आवाज چتول غواړي دي سره ملاتړ کول پکار دي ګور دا ما شوم را اوچت شو د سره چې کوم دي وادي وکړي شوي اسی به سوادي نه دي کول پکار پریکټیکل کار پکار دي چې دا ما شوم په مستقبل کې مخ کې لړ شي او چې څوکم ور سره مدد کول غواړي باقی دا د والد چې دي او خیر زه خو زه لا پکې نه منشن کوم خو د دې نمبر به خیر زه منشن کوم که څوک ور سره مدد کول غواړي دا سړی دا مشر دا چې کوم دي نو خامخا واقعي ما دل تار څخه خپل سترګو ولیدل چې د دې ضرورت مندی نو کو سو کوم سره کول غواړي زه به خیر د نمبر منشن کوم ډیر مننه کوم تاسو تام ډیر مننه کوم صادق خان تور اجازه ورکړئ الله الله